السلام علیکم، زه فواد باچا. دا یو ټریکس او ټیپس تاسو لپاره دي د ویب سایټ. ما د ویب سایټ ډاونلوډ کړی دي. که تاسو دلته راشئ د سایبر سیکیورټي ریسورسز باندې ډایرکټ کلیک ووایئ نو دلته بیا لاندې زما سره ډېر شي ویب سایټ دي او دا ډېر ویب سایټ دي. په دې کې په زه تاسو ته لکټې یو دلته ښیم ډېر کسان دي هغه تپوسونه کوي چې یاره موږ بک موږ ته څنګه میلاو شي. اوس پښتو کې اردو کې راته پته نشتی، خو که تاسو لاړ شئ یا دې هلته زه لاړ شم ګوګل ته ګوګل ډاټ کام ته رالم او دې کې تاسو وایئ چې زی-لائبریری وایي. اولنی دا ویب سایټ چې راشي دلته دا ډایرکټ د دې نه هم کولی شئ ګوګل نه، او که نه په ویب سایټ باندې دلته هم پروت دی. دلته تاسو رالی د زی-لائبریری ته، دا څنګه چې ګوره دلته یې په دې باندې کلیک ووایئ، دلته به راشئ نو بیا تاسو آرټیکل او بک هم کتی شئ. په دې کې دننه ډېر شی بکس دي تقریبا چې زه به دې کې اوس ورکړم CISSP فار ایگزامپل. دا ټول بکونه چې دي تاسو دلته ډاونلوډ کولی شئ، او که تاسو په دې کې ورکړئ چې سایبر سیکیورټي نو هم به دې باندې ډېر شی بکس راوالي. یعنې د تاسو بیا ښه باقاعده دلته راتلی شئ، کلیک کولی شئ او ډاونلوډ په دې باندې والی شئ چې کوم ځای کې ډاونلوډ کوئ. نو راځئ چې دا ډاونلوډ کړو. دی اوس ډاونلوډ کېږي. ډېر زبردست دی. په دې کې ډېر شی بکسونه دي، پته نه لګي چې دا به لیګلي که انلیګلي آی ډونټ نو. خو دا ویب سایټ چې دی نو په دې ویب سایټ باندې د حد نه سیوا مطلب آرټیکلز یا بکس چې دي تاسو ډاونلوډ کولی شئ. ورخه دا کولاومه خو ولې پاس کوم لګوټې کېدای شي زما کې ډاونلوډ فولډر ته نه شي پرایویسي کنسرن. زه ښه دی لا نه وړل ته اورې نیرې دا اوس غواړم بک ډاونلوډ شوی. په دې کې ټول بکس مطلب دا دی چې تاسو ډاونلوډ کولی شئ. نو زه امید کوم چې تاسو دا انجوی کړه. د دې ویب سایټ نه نوم دی زی-لائبریری. زی مطلب زیډ-لائبریری. اوکې، دا تاسو په دې ویب سایټ باندې دلته کتی شئ. تاسو کله له پاسه د سایبر سیکیورټي ریسورسز باندې کلیک کوئ، بیا دلته راشئ. دا ټول ډېر شی ویب سایټ دی، په دې باندې ویډیو راغوم لږ سات کې. خو دا زی-لائبریری دا یو صحیح شو، دا یو زی-لائبریری. آلرایټي، السلام علیکم.